السلام علیکم گرن کتن کو زین سرچ قربا متی لا جان او تاسو ګورې سماج نیوز گرن کتن کو دیوا قضا یو داس ادارې مه ته موجود یم چې هغه وړو کې بولډ نس پیدا کوي مجھے حاضر دیوا کې دای کرا هو دی مردان ثوابه رول باندې چې کم سکول له هغه مه ته موجود یم نن مونږه تاسو یو داس پروگرام را روان دی کو چې تاسو په عملی جون کې سیاستدانان لیدلې وي الیکشن مم لیدلې وي او په یو اسکول کې دننه به تاسو نه الیکشن لیدلې وي او نه سیاستدانان لیدلې وي د دې اسکول چې کوم استادان دي هغې د دې وړو لپاره یو داسې دغه پروګرام منتخب کړی دی چې په هغې کې به د پوره اسکول نه نه هلکان چې کوم دي نه هغه سټوډنټان چې کوم دي هغې به الیکشن ته ودرېږي آئی کو بیا دا ہر یو کلاس دا پارا سی آر ریپریزنٹیٹر منتخب کی گی اور یو با دا سکول دا پارا ہیڈ بوائی منتخب کی گی جیسے دا دیکھ ہم دا سکول کار وغیرہ بھی آئی کے بعد آگی ہم آگی نا ہم رائے اغسطلی کی گی پا آئی کے بعد ہم دا آگی نا رائے اغسطلی کی گی نو اس منگا زو آگا سکول تا دننا چکم کے دا استادانو دونا محنت تے چاہیے کہ وڑو کے بولنے سے پیدا کے آئی دا پارے یو پروگرام منتخب کرے آ پروگرام میں ممتاز دکھائیو نرازے مول سرو سے یعنی سماج نیوز سرو سے دی وخت کې زه استاد محترم سره ولاړ یم چې زما خو استاد هم پاتې شوی دی سکول کې ما هم ټیم تیر کړی دی وخت کې دا د دې سکول لپاره ډېر خدمات دي اوس دې ټیم کې دی د الیکشن کمیشنر په حیثیت باندې موږ سره بدل د خبرې کوي چې کوم پولنګ سټیشن دی هغه مخې ته موږ ولاړ یو دی به موږ لږ بریف کوي چې دا پولنګ سټیشن یې سونه دي او سونه کسان ولاړ دي او نور به موږ مخکې ځو نو سر السلام علیکم وعلیکم السلام سر ټول ناول هو تاسو دا مونږ ته وای خپل تعارف وکړي چې نن د نن ورځې حوالی سره تاسو دلته صحیح زه به چیف الیکشن کمشنر دلته د بزمی شاهین د الیکشن کې د هډ بوای د پاره د دې انتظامات چې کوم دی منظور صاحب ما ته والا کړی وو دا مونږه کړی دي اوس پولینګ جاری دی سر د هډ بوای د پاره سونه نمائندگان ولاړ دي ہیڈ بوائے دا پارا دے وقت کے نہ امیدواران چکم دیا پا میدان کی رہی چکم ہیڈ بوائے مہ تراشی سر آگا بسا کار کبھی ہیڈ بوائے چکم دے دلتا پا سکول کے بعد کم ڈسپلنری کمیٹی دے داغے یو ممبر بھئی ہو ٹیچرز چکم میٹنگ کی پرنسپل کم دے ڈسپلن متعلق میٹنگ کی پائے کے بعد یو نمائندہ ہی ناس پائی پہ اسمبلی کے بعد پہ نمایاں زے باندھی الاڑی اور دے باپ دا ٹول امور انچارج پہ سکول کے سر پولنگ سٹیشن سو نے دیا تھا سو سونا پینزا پولنگ سٹیشن ہی دی اور دا دے بس دا ار یو وڑو کی دا سکول جے کم سٹوڈنٹ دے اگر دے کے اوٹا چاوی دے کے ہر معشوم اوٹا چولی شی دے کے دا ہیڈ بوائے دا پارا ہو تقریباً ٹول معشومان وہ اوٹا چی ہو بیا دینا علاوہ پہ دے کے دا سی آر الیکشن چے دے اگا ہم جاری دے نو پا کلاس کیا گا پسی بس رب کلاس والا خپل مرگر کلاس میٹ چے دے وہ پسی ووٹا چے ہو مطلب آر یو کلاس نا سی آر ریپریزنٹیٹیو جو معشوم والا دی اور دا پورا سکول دا پارا ہیڈ بوائے بلکل ہیڈ بوائے دا سکول دا پارا نا کسان والا دی پا دے کے وہ پینزہ کسان چے کم اڑن بیراشی دا با کامیابی اور پا دے کے با فرسٹ نمبر باندې چې سوکرا چې به هډ بوای یا جنرل سیکرٹری هډ بوای بس حساب سره لکه فرسٹ راځي چې چا زیات وټو نه دي صحیح دی نو سر مونږ سره دی مونږ بزو نور پولیس سټیشن دا چې کم نمائندگان ولا لای سر به هم خبرې کو نو راځي مونږ سره اوسه گران گدون کو دی وقت کے ماں سر دا نوی جنریشن یو کولے ون تماشوم ولاړ لے چھے اگا دا بغیر شنہ دیکارا دل تا اٹھوا چھو گورو یا دس جذباتی اسلام علیکم علیکم السلام دیسا دی ہرشید کم کلاس سر ہے نین بی کے ہاں نائن بی کے تستا ہو بلا دون عمر نوی چھتا بشنا حدیقات جوڑ کڑے بھی تا بغیر شنا حدیقات نن اٹھ واچا ہو پو سکول کے نو سنگا محسوس ہے اٹھ مطلب دا ہے چھتا زان نمبر یو خ لیڈر انتخاب کولو کم لیڈر جتا انتخاب کو داغ صدا سستا خو خو چتا غ انتخاب اغه مون سره لې د وخت نه لکا مارګرتیا مور سره او کلاس پراکټر مو نو زموږ کلاس کې ډیر خ لکا کارونه کړو
عملی زندگی چې کم خلق اٹھنا شوی هغه د سبې پیغام ورکوي بس اوټو اچول خو پکا دی بالکل کا خام خزان بر ځان مرو سوک لیډر خوخه خام هغه یو خو دا و چې زو سکول سکول کړه کا استادانو سره نور وړو سره ارچا سره خروې اختیاری یا پنځه وخت مونږ کوي یا او نور داغه اخلاق چې کم دی هغه ډیر زیات خدي استادان ډیر خوشاله دي مور پلار سره لکه داغه رویه ډیر زیات ښه ده او نور ماغه کې ډیر زیات لکه داغه موجود دي د سکول الیکشن هوتا ولې دو کم چې بار الیکشن وي او زیات تر زمونږ روریان دا وای چې الیکشن کې زما اوټ اس زیات دي دا په اوټونو نه دا سلیکټډ دی پلان کې دی ډنګرې دی هغه اوټ باندې چې هغه تاسو سره پیغام ورکوي وای زه بس دا پیغام دې چي خپل ځان له خلی ډېر منتخب کیا چې کوم دغه په نظر کې لکه آی ته خي یغي د فار پیدا مند چې لکه دا آینده فیوچر کې مونږ د پاره پکار راځي مونږ د پاره کار کولی شي گران کتون کو تاسو دا ماشومان خبر وو چې هغه او استعمال هو کو هغه وی چې زمونږ هغه لیډر منتخب کو چې کم بینځه وخت موس کوي هغه لیډرانو کې هډ بوای دا پاره چې کم لیډران ولاړ لی هغه کې ما سره یو لیډر ولاړ نمائنده هغه سره هم خبرې کو السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو نوم څه دی ما تک نوم دی او ټن بی څخه تعلق ساتم د شنکرې ما صحیح ده دلته ته نمائنده منتخب شوې څنګه محسوسه جی دا ډیر خوشاله خبره زمونږ دا پرنسپل سره اوټونه راول سره ډیر سوچ بالي چې مونږ فیوچر کې څه وکړو ورته زمونږ دا عوام نه دی د دې د کس له اوټ ورکی د چا په خلی ورکی یا د بل په خلی بیا فیوچر کې مونږ ډیره مسله راځي دا غي دلاسا استانن نه حسره زما تی نه حدا تی دی نه حدا نو چې کوم کسان اتی ته مخر وهي ناغي نه خوشاله وي بالکل دا شو کې نه مو دیلم خوشاله بلې دی بس ما کا خوبی نه بل چا کې به خوبی نه شمال اوټ نه راکې گرانو کو تون کو دے وقت ما دے خلی نہ یو دے خبر اور دے چے دا کم وڑو کی نماتا پوسو کو ناغه وے چے ز دا غ پنځه وخت مست گورم دا غ اخلاق تا گورم دا شان لیڈر ہم دا سوچ دے کو ما دا سو کوٹ نہ وخی دا غ دا سوچ وی چے اغه بلکہ بہت خ خوبی خاری ما کے بہت اغه خوبی نہ خاری نرازے نور لیڈران سرم خبر کو مون سر سے یعنی سماج نیو سر پڑو را لا حق را کڑے دے وڑو منتخب کڑے مو انشاء اللہ تعالی پدی نظریه بند روتی چے زمون دا ملک حالات او زمون دا خطے حالات ډیر خرابې طرف ته روان دي او ان شاء الله تعالی موږ به دا یو مثال پیش کوو د دې سکول نه داسې د الیکشن مثال چې هغه به دا ټوله دنیا ان شاء الله یاد ساتي گتون کو تاسو قتل مون مختلف وړو سره خبرې وکړه غي اوټ څنګه استعمال کو د 10 بجې نمائندگان منتخب کړل هغه کینډیډیټ اوس ما سره ناشته دي هغه کې یو ملګری ما سره ناشته سره خبرې کو السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو نوم څه دي جی زما نوم محمد ابرار دی کم کلاس کې 9th A کې جی صحیح ده ته څنګه دي نمائنده منتخب کړل جی بس زمو خدا سکول کې دا اولی کال لکه فرست ایئر هم دی د پناین کې داخله کړی دا او دا چرته مخ کې دا بل سکول کې مونږ دا غنو کړی دی کې شرکت مونږ نه دی کړی
او دا په پیلا ځل دی نو ډېر ماشاء الله پروګرام ډېر ښه روان دی، واړه ووټ استعمال هم کوي او دا دغه انشاءالله زه یم لکه دا په مرا ژوند چې کوم دی او ښه دغه وي اکسپیرینس. زه دا پیغام ورکول غواړم چې زمونږ دا ماشومان او دا زما خپله باندې یو ریسرچ شوی دی چې کله زمونږ یو سیاست یا یو الیکشن او مونږ د خپل دوست نه د خپل رور نه د خپل مشر نه یو تپوس وکړو ورته ووایي چېرې تاسو ولې دا پارټي سپورټ کوي، نو دوی په جواب کې مونږ ته دا جواب ملاویږي، سوال کې جواب کې دا جواب ملاویږي مونږ ته چې دا ځکه سلیکټ کو مونږه چې دا زمونږ د پلار په نیکه پارټي ده. بل دا جواب مونږ ته ملو شي چې دا ځکه اوټما ورکو چې ما دا یو پلانکی مرګري ما ته یو د ترسوي زما دا خبره کړې و چې را دی پټه له اوټور کما دی کس له اوټور کو. نو دای دا وجنه زمونږ په سکول کې د الیکشن شروع شوه دی او د دې الیکشن مقصد هم دا دی چې په وړو کې هغه صلاحیت پیدا شي چې دی په خپل باندې د حق او د باطل په منځ کې فرق وکړي او دی په خپل باندې ځان له یو خل لیډر سلیکټ کړي. ما نوم سمیر نیم دی، کم کلاس کې د 9th اف نه. څنګه نه نه رضی حوالی سر ته سوی ته نن یو سیاست دانې او بس رب دا وایم چې زه د سکول کې زما ست کال برابر شو او دلته نه زما لکه واړم ډېر پیژنې مې او لکه ډېر وخت مې دلته تیر شو ډېر ښه وخت مې دلته تیر کو. خو اوس راغلی دلته الیکشن دی او الیکشن کې خو لکه دانه چې تا دونه وخت تیر کو لکان خو به هغه کس سلیک کوي چې کوم هغې ته انصاف پسند او ایماندار او تخکاری. نو اوس خو رائے خو ته نشم ویلی چې مال هامخا په زور وټ راکې او دا چلو کې او دا چلو کې ستاسو نه خسر تما نه مې چې دا بلب دی. اس میں کلیم اللہ جو ہے وہ لاسٹ پلان ہے آپ کی سیکٹری ہوں گے کلیم اللہ اور دوسرے جو کینڈیڈیٹ ہیں وہ ہوں گے وزیفہ زبون اور وہ انچارج ہوں گے یہاں پہ جو بچوں کا رسالہ آتا ہے ٹائم ڈائجسٹ اس کے سرکولیشن انچارج ہوں گے کیبنٹ کے منٹ ہے. اس طرح سمیر نعیم ہے اور سمیر نعیم جو ہے وہ سپورٹس سیکٹری ہوں گے سپورٹس کے انچارج ہوں گے ہمارے اس. پھر جو ہے فواد احمد ہیں وہ لائبریری انچارج ہوں گے ہمارے کیبنٹ میں. پھر ہے محمد ابراہیم وہ وزیر خزانہ ہوں گے. اور پھر جو ہے وہ ہے عتیق الرحمان وہ اس کیبنٹ کے جنرل سیکرٹری ہوں گے. پھر جو ہے وہ ہے ابرار احمد وہ اس کیبنٹ کے نائب صدر ہوں گے. اور پھر ہے سہیل احمد وہ سینئر نائب صدر ہوں گے.
اور جو ہیڈ گرا ہے مولا وہ تو بتا آپ کو پہچان ہے میں اپنے دوستوں کا بے حد شکر گزار ہوں انہوں نے مجھے ووٹ دیا اور دو آجے میں ان سے کیوں میں ان کو میں وہ پورا کروں گا ان شاء اللہ گران گدون کو سنگ تاسو کتل تاسو سما بار د سکول نه بار تاسو ته وځي ته دا سکول لتا سو از کې الیکشن لیدلې وی سیاست دانان مم لیدلې وی او سټوډنټ لایف کې وتا سیاست دانان او سکول کې دانان الیکشن نه وی لیدلې هغه سکول کې دا الیکشن چا منعقد کو هغه پرنسپل سیف سره زو دی وخت کې ناس یم داغي مخ کې هماله خبر نه دی په کار زګه چې زداغي هم سٹوڈنٹ پاتے شوی اب نو سر السلام علیکم وعلیکم السلام سر سنگ سوچ راگے تا سو چھے من دے سکول کی جو الیکشن ہو کو بیا دے کے چھے کم دے دا کم والا چھے کم پاکے مخ کلر چھے دے کہ جو ہیڈ بوائی راضی جو سی اے ریپریزنٹیٹیو اور کلاس نہ راضی نو ددی بس کار بھی بیا مطلب اللہ جو ہڑم بیستا سو دا سماج نیوز ڈیرا منن کوم چھے تا سو رالے او دا یو پروسس دے یو جمہوری ملک منگ اسی گو او ظاہر دا معشومان و درے سلور کال پس ووٹ خپل کاسٹ کئی او دا یو ڈیر لوی ریشو دا شپیت فیصد چھے کم دینو زمانگا پا ملک دا نوجوانان دی منگ دی کی او شعور پیدا کو او دا منگ دا سے پروسس ہو کو جو دا ہیڈ بوائی دا پارا منگ الیکشن اناؤنس کو منگ چھے تاسو خپل لیڈرز پا خپل منتخب کئی دا سی مونگا با کولی شو چی یرا مونگا دا کلاس ریپریزنٹیٹیو یا پروکٹرز دا مونگ دا سی مقرر کرا خودی پی لمونگا دا فیصل ہوگرا چی یرا دا مونگا تھرو الیکشن ہو کو چی خپل ریپریزنٹیٹیو پا خپلا دا سٹوڈنٹس منتخب کی دو دی پا کی دلچسپی مواغستا دیتا نشانات الارٹ شو بیا باقی دا یو کمپین ڈیزائن شو ہمونگ کمپین دا سی ڈیزائن کو چی مونگ دا سٹوڈنٹس سے کم ہیڈ بوائی تا ولار دی دی سٹوڈنٹس تا مونگا اوی چی تاسو با پا اسمبلی کے خپل دا سکول انٹرنل چی کم مسائل دا غیر والے سر خپل منشور پیش کوئے سپیچ ہے او اور سپیچ ہی زیو کلو باقی دا اسمبلی کے خپل منشور بیا کلاس استلالل سر دی ڈیم کے زیو خبر اکم دی سپیچ کے آگا شان دی سپیچ اکو سنگا چی عام زمانگا عملی جون کی چکم نا اصل کی نا دا سی نا دا مونگا دا غوالوم چی دا سی نہیں چی الزامات در الزامات سنگ چی زمانگا دا پولیٹکس گند شوی دے او دا ملک دا دا سی نا الزام در الزام نا دی خپل خبر او مونگو یہ چی تاسو پچا بانے الزامات او دانے لگوئے زکر خو سٹوڈنٹس دی مونگ دا غوالو چی سڑے خپل منشور پیش کی خپل سوچ پیش کی او دا ہوئی چی ارزا پا سکول کی سکول غوالم او دا سکول انٹرنل دے بدا نظم و ضبط کے مونگ سماوینی دے بدا ٹیچرانو پا خدمت کے دا ٹیچرانو او دا غشان دا خپلو ملگرو سٹوڈنٹانو پا خدمت کے بلگیئے دے بدا غشان دا نظم و ضبط خیال ساتھی دا سکول دا املاکو دے کے بدا دا کو کریکولر چی کم ایکٹیویٹیز دی آگے کے با بڑھ چڑھ کر ساخ لیو دا سٹوڈنٹس با دے الیکشن کے سونا کسان با ادری گئے دی وقت کے ہیڈ بوائی چی کم دے دا مونگ صرف دا نائن ٹینٹ ناغستی او نائن ٹینٹ سینئر کلاسون دی آگے نہا کسان والار دی چی سوک دے روٹ والی با ہیڈ بوائی شی دے کی با بیلی سوکنا دا با دا ووٹ اتبار سر با غطا اہدہ ملاوی گی لیکن سیکنڈ راشی با سینئر نائب صدر شی یا نائب صدر با دے طریقہ بانے بدا ووٹنگ آغا کی گی دے کے بعد بیلات سے تصور دا معشومان دی دی با بیا پا مستقبل کے بعد ملک واگی دی پلاس کی لگا تا زمان سٹوڈنٹ وی دا دے اس نمائندہ او باقی دا صحافت سرم او چے کم دین و آغستا تعلق دے سر دا سو دلتا دا وارا راشی دی کو پاس و بورنس پیدا کے دیخا سر سپورٹ سر وی آئی نے علاوہ دا سی سبق کی وی دا دی چے کم والدین وی لتا اس پیغام رکے وی چے آگی و سر سر دا والدین دم دا پیغام دے چے دا گورک کو کریک کولر دے دا مخ کے غیر نصابی سرگرمی اوز دا ہم نصابی سرگرمی دا دا نصابی ہوئی صدا او سنگا چھ سپورٹس ہم دی دا فیزیکل ٹریننگ دا پارا سنگا چھ مونگ سپیچ کمپیٹیشنز کو سنگا چھ مونگ دا نات دا نظمونو دا تلاوت دا دے مقابلے کو دا گشن دا ہم یو دا دا گچی کم دیں دا یو غیر جمہوری کار ندے زکا چھ دا معشومان زی
دی بدر سلور کا لپس دادا نہ ہم لسم معشومان دی دیپ خپل ووٹ پول کے دی بات اللہ سکالو شی دی بد ملک دا مونگ وایو چ دی مونگ پدی طریقہ وان ٹرین کو چی صحیح ریپرزینٹڈ دا سو وقتی خبر او گڑا چی مونگ چی کم نمائندگان درولی دی مونگ دی پس شات ریکارڈ کتل دی چی دی پنز وقت موس کا وی عین علاوہ دی عادت خوی نو دی حوالے سے دا مونگ یو وی گورا دا پدا کے اشتہ دم لگا زمون پاین کیم دی دفعہ 62-63 او پاغا غیب کی پورے او تفصیل دے چے دا کریکٹر بسنگ وی دا کریکٹر لسٹ نو وی دا کریکٹر بخوی دے بدو گناہ کبیرہ نہ جان ساتھی او دے چے کم دین او دا سی کیسز کی بنی ملوث چے اگا دا ملک دا پارا او دا غدا پارا آئین دا پارا او دا ریاست دا پارا نقصان دے گران کتن کو سنگ جدا سو قتل چھ پا عملی زندگی سے کم سیاست دانان وی اگی دا تقریرو نہ کبھی اوے نہ علاوہ چھ کم دی الیکشن کی گیا منگا جوائن کو ہوا تا سو تا مختلف چینل وان دی الیکشن ہو دل کی گی نن دا سماج نیوز دا کوشش ہو جتا استا دا یو سکول الیکشن ہو ہائی نن پدی سکول کی یو الیکشن شو دا وڑو پگے ڈیر خرائے وی چھ کم چالے اوٹ ورکو دا صد وجی ورکو اچ اگا چھ کم دی دا اخلاق خوی دا شان دی عملی زندگی کی منگا گورو چھ کم نمائندگان ولاڈ وی کم الیکشن تا کینڈیڈیٹ ولاڈ وی چھ اگی اخلاق خوی اگی منزوزار وی زمون ملک خط رب تبوتل واڑی اگی لمنگ اوٹ ورکو نو خپل کیمرامین فاروق حسین سرا متی گلا جان لور کی اجازت دلوی اللہ پامان